بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دا مشرق لیڈ سرا زیم سلمان علی شاہ. پاکستان کی دو اخترونو روایت ترو سپورے کم نشو او نہ چکم دے دا ترو سپورے ختم شو. نن ہم مفتی پوپلزئی چکم دے اعلانو کو دا وڑو کے اختر او سبال ابا پا مرکز کی وڑو کے اختر کی گی. سبال ابا مرکزی رویت حلال کمیٹی چکم دے اغب کینی او میاشت پا گوری مفتی منیب الرحمن پا مشرعی کے بدغا اجلاس کی گی. خود دین اوڑان دے ہم وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودری دا اختر اعلان کرے چپ پنزم جون مانے با اختر کی گڑمبی پروگرام کے بمونگا پدغی بانی تفصیلی بحث کو دا پروگرام دویم برخہ کے بمونگا خبر کو چے دروجین اوڑان دے ہم دا گرانی بم گزارشے و پولیس بانے او بیا دا اختر راتلو سر ہم مرکزی حکومت پا دا گرانی بمونا پا پولیس بانے گزار کو رس تر وز گرانی چکم دین واغس سیوا کی گی. کل دا پیٹرول پا قیمت کے او کل چکم دین دا بجلی پا قیمت کے اضافہ کی گی. دا پروگرام دو برخہ کے مونگا پا دیبانے تفصیلی بحث کو ہم دا شان ننی پروگرام کے زمونگا دریم ٹاپک دے چکم تحریک انصاف نیپوٹزم یعنی اقربا پروئی تا ودا ورکوی خپل کسان چکم دے پا سرکاری محکمو کے راولی او غا پا کی تائینات کئی اڑان دے اس ہم چکم دے یو دی زرتاج گل خور دغا معاملہ شیو پا دے کے چکم دے بیا وزیراعظم نوٹس ہم واغشت واغی دے پس تا پا میڈیا کی دا خبر دے رضیاتا ہائیلائٹ شو زرتاج گل چکم دے اغی اغا خط ہم واپس اغست دے بانے ما تفصیلی بحث کو رازو دا پروگرام ڈنبائی برخ تا خو اغی نوڑان دے مونگ سر ازتا اس تا پینل چکم دے اغی تعرفو کم مونگ سرا ننی پینل کے موجود دے سینئر صحافی عرفان خان. عرفان خان سے بتاستا پروگرام کے ہر کلے مننا. انی پینل کے مونگ سرا بل صحافی ہم موجود دے محمد فہیم صاحب. محمد فہیم صاحب تاستا ہم پروگرام کے ہر کلے مہربانی. خیبر پختونخوا او کے اکثر چکم دے روزہ او اختر یو رز وڑان دے قول شی. نن ہم مفتی پوپلزئی چکم دے دا مسجد قاسم علی خان نہ اعلان اکڑو. محمد فہیم صاحب سب وائی چے مفتی صاحب دغ اعلان کو دا صوبے مختلف و اضلاع ورتا چکم دے شہادتوں موصول شو. دغ شہادتوں چکم دے پ مرکز کے ولی نشی من لے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. گورے اول خدا چکم لگ بیک گراؤنڈ دے چاخر ولے مسجد قاسم علی خان کے اجلاس کی گی علماء کی نی او بیا آگے نہ پس اغوئی دا اختر دا روجے یا دا کم میاش ہوم اسلامی میاشی دا آگے اعلان کی آئی وجہ دارہ تقریباً اطل سوا پندشتم کے پہلا زل چکم مفتی شہاب الدین پوپلزئی سے دے دا اغوئی چکم مشران ہو اغوئی داغل اغوئی دغت ہے کہ دا قتل شروع کولو دغ زے کے چکم گیو بقول دا اغوئی دا سسٹم آگا ٹائم روان شو دا اغوئی چکم مشران نو اوی کاذل قزاو په خیبر پختونخوا کې دل تباغوی ناس تو فیصله وکوره او هغه ټایم نه دا سلسله روانه ده. دی وخت کې تقریبا س د خیبر پختونخوا دیار لس مختلف ضلعو کې جګه ملما دي او دی وخت کې هغه سره لنک دي او هغه خپل کې یو ځای د اختر اعلان کوي یا د روزه اعلان کوي. بل خبردار چې یو الزام پدی باندې دام دي چې دوی صرف او صرف اختر او روزه کې کینی باقی نه کینی دسه بالکل نه ده. د کال چکم دولس میاشتې دي دا پورا کال ناشتی پورا کال کې اجلاس کیږي بیا چکم طریقه کار دی باغه مطابق کیږي. بیا دین اپس کوم ګورو تقریبا ضیاء الحق صاحب په دور کې دا خبره واخه تراله چې سرکاري تور باندې هغوی سرکاري رویت احلال کمیټي چې کوم دا هغه جوړ کړې شو او دا هغه صرف یو داسې قانوني حیثیت هم هغه سره دی. صرف یو نوټیفیکیشن شوی دی یو آرڈیننس دی آرډر دی هغه مطابق هغه جوړ کړې شوی دا هغه نه پس دا هغه رولز سدي طریقې کار څنګه دی دا هغه چیئرمین به څوک وي آیا اب رقم مسلک نه وي اب راضي کی نی طریقې کار به صحیح څومره وخت دپاره به وي دا خبره آئے کہ بالکل کلیئر نه دي او دغه وجه ده او اب کله پورل تکینی او همدا وجہ چوسو پورے مفتی منیب صاحب الته کې ناشته تقریبا د مشرف صاحب دور نه غوي ناشتي حکومتونه بدليږي هر یو سیټ چنجيږي غو دوی هر یو حکومت سره ایڈجسٹ دي هر یو حکومت دوی سره خوشاله دي او دوی سره کار روان ساتي او چې کله دوی خو ناشتي نو په ملک کې یو ځای اختر یا روزه ډېر کم شوه دا مونږ ګورو چې امیر صاحب باټه دور کې د پیښور سره تدورن کې دا غا ټایم سینئر صوبائی وزیر بلدیات بشیر احمد بلور صاحب دا غا سٹیپ اغستیو چې صوبائی کم زونل کمیټي واغه چې تکړه رائے وستا او دغلطه کین الله قاسم علی خان جمعات کې واغه ځکه کې دوی بیا په سرکاري لیول باندې اعلان کړو چې خیبر پختونخوا کوم ځای لګی. بل خبر دا دا کوم څنګه ذکر وکړو چې ولې اخر زمو شاتونه نه قبليږي درې جواب مفتی منیب صاحب خپل ورکولي شي ولې چې کم داوی صوبائی زونل کمیټي دا هغه چې هم شهادت راشي او وی هم دا وی چې مونږه برا وینا وکړو زمو شهادت غي نه اکسپټ کړي او
اغوی نه قبلی دا اخر وجہ صدا چې مفتی منیب صاحب التکینی او شادت نه قبلی اغوی قبلی نه قبلی بہرحال چې کم مشران دی فواد چوہدری صاحب هم دا وې چې صرف یو سپوک میں کتور پر لکونو روپے دوی خرچ کی او هغه سپوک میں هم دوی نوی نی چې کم رز باندې ټول خلق کتی شي دوی دا باغ رز باندې ښکاری اغوی هم د مخالفت کړو چې دا کمیټي هغه څه فائدہ نشته رزق اغوی د 15 کالو کمری کلندر هم مخه تراوسته رې اغه جوړ کړی دا اغوی اعلان الډی کړی دی چې سوانا بل سبا با پاکستان کې اختر وی او کغی اعلان کړی دی نو بیا دا کمیټي وسبا سره پاره کینی سبا چې ټول راضی ټول یوځای کیږي ټول کینی خوراک سکاک بکیږي سی ای ڈی واخلي دا غي باغه څه فائدہ نوی خو کوم ګورو نو ریاست چې کوم ترجیحات دي اغه کې دا مسله حل کول نشته دی صرف یوزل سینټ کمیټي وا اغوی سب کمیټي هم خبره مطرح غلی وا اب جوړیږي مفتی منیف صاحب هم راغستو پولزی صاحب هم راغستو دوی ناس تو خبره شی وا خو خبره مخه ته لا نړه اغوی خبره ته اشاره کړه ول چې صرف دا یو میاشي بلکې یو میاشه هم نه چې کله روزه کیږي نو پر دوه ورځې هغه وخت کې لګه لګولې او اختر په ټایم کې دغه دوه ورځې هله ګولې ټول نه هېری مونږ نه هېری تاسو نه هېری او خلک ټول نه هېری او حکومت هم سیټ تکیږي حکومت لګي مسئلے خو نور نه دي نو د حکومت دغه ترجیحاتو کې شامل نه ده چې ټول ملک کې اختر یا روزه په ورځو شي هم دغه وجه ده چې اوسه پورې هغه ځای کې دغه خلک ناشتي چې اغوی د خیبر پختونخوا شادت هم نه قبلې او خیبر پختونخوا هغه سره کنوینس نه کوي اوسکو فیډرل او صوبا حکومت هم یو دي تاسو ګوره چې کم زمګه خیبر پختونخوا صوبای وزیر اطلاعات او هم دا وینا او کړه شوکت یوسفزئی صاحب چې دی وخت کې تاسو ټرایو کې فهیم صاحب شوکت یوسفزئی صاحب بیان مونږ سره موجود دی کتا سو غواړی نو مونږ هغه بالکل هغه پلیش په خبر اوسې شوکت یوسفزئی بیان ګور دیکھیں پورے پاکستان کے اندر ایک ہی دن روزہ نیت صرف ایک خیبر پختونخوا ہے اور ساتھ ہمارے جو مرج ڈسٹرکٹ ہیں فاٹا کے یہ کوئی عید کرتا ہے کوئی روزہ رکھتا ہے تو یہ بڑا تکلیف دہ بات ہے پورے پاکستان میں لوگ خوشی کے دن مناتے ہیں پوری دنیا کے اندر آپ دیکھیں تو کہیں پہ بھی آپ کو یہ تفریق نظر نہیں آئے گی سوائے خیبر پختونخوا کے اندر وہ بھی جو سینٹرل ڈسٹرکس ہیں یعنی ملکن ڈویژن ہزارہ ڈویژن اور ساؤدرن ڈسٹرکٹ جو ہیں وہ خفا کے ساتھ جاتے ہیں لیکن یہ جو تاسو کا چې تقریبا دوی ذکر هم وکړه چې دغه خیر صدرن ډیسټریکټ کې خو دوی ذکر وکړه چې هغه ځای کې نوی حالت کې هم دغه سره چې الته اعلان کیږي بنو کې بالکل اعلان کیږي ټانک کې کیږي وزیرستان کې اعلان کیږي چې کله خبر خبره دادا چې دا ولې اخر خیبر پختونخوا کې د سپوږ مخ کار کیږي او بل پوره ملک نه ښکاری زمونږ په سیمه کې د خلکو دغه یو چې کوم ماشوم والی دی وړو کوالی دی هغه موږ ته هم موږ مشرانو دا یو ترغیب راکړو چې سپوږ مخ ګوره دغه ځای خلک د سپوږ مخ ګوري ځکه ورته ښکاری مونږ باقیو ګورو لاهور کراچی کې اسلام آباد کې هغه ځای خلک په دومره رڼایانو کې رخشوی دي دومره مصروف ای دومره ټایم وسره نه ای چې هغه روزي او تاسو ګره په خور کې په خار کې تاسو ډېر کم خاص کار شي چې هغه راوتی سپوږ مې کتلی زیاتره چې کمدا کلیوال علاقې وی هغه کا مخام منځو کې روزي او خا مخاس سپوږ مې ګوري هرې میاش ګوري صرف روزا یا اختر نه ګوري او د هرې میاش سپوږ مې ګوري او دعوت مشرانو ترغیب ورکړي دي چې دغه ترغیب تاسو دا الزام لګوي یا بد وایي زموږ کم معنا کې اکثر لا فیډرل طرف نه چې صرف خیبر پښتونخوا ښکاری پورا پاکستان کې نخکاری نو خیبر پختونخوا خلک زی او دا شپوګمې ګوري تاسو هم روزه دا شپوګمې وګوره چې سباله مفتی منیف صاحب دا وایي چې شپوګمې ښکارا شو او مونږه نن چې کوم دی هغه اختر کول غيو هغه ارچا ته ښکارا شوی تاسو وګوره هر یو دویم کس سره موبایل کې تصویر پروتي نو بیا دا کمیټه جوړه شوې سره پاره دا کمیټه ختمه کې هم دا کمری کلندر دی هغه فالو کوي صحیح عرفان صاحب تاسو څنګه غنئ چې مفتی منیب الرحمن ډیر زورور دی حکومت د غن وړاندې بے بس چې دې کمیټي سهل نشي راوسته یا دلته کې کوم اعلانات کیږي فهم صاحب ډیر تفصیل سره په دې باندې خبرو کا چې را دوی دلته کې خیبر پختونخوا کې خلک ګوري نو دوی نو بیا دغه شهادتونه چې کوم دې په مرکز کې نشي منلې او دا ټول کمزوري چې دا ریاست کمزور ہے ځکه دی چې هغه یو دوا مفتی صاحبان روزه کیږي یو سبا اعلان کوي بلبلو رز اعلان کوي یا مخکې نه اعلان کیږي نو ریاست په دې ټول معاملې کې چرته دی ادارې په دې ټول معاملې کې چرته دی ولې هغه خاموش دی ولې هغه که فرض کا دومره یو غټ جنگ دا هغه موږ مقابله کولې شو نو بیا په دې ملک کې د میاش لیدو یو وړو کې غونډه معاملې چې نو هغه موږ نه شو حل کولې نشو کېناسته بنیادی خبره هغه دا چې وفاق یا کومه کمیټه جوړه شوې ده د منیب صاحب او په کومه باندې د هغه قبضه ده بل څوک هغه د پریدي هم نه وایو چې دوربین او پته نشته څه هغه ځان ته لګولې پاغه کې هم هغه میاش نه ګوري او دلته نه چې بیا کوم شهادتونه ازي بلکې دا دغه د زونل کمیټه او د مسجد قاسم علي خان چې کوم کمیټه نه دي کدوی هغه تا ویلی هم دي چې تاسو زمونږه د شهادتونو هغه پورې لک صبر وکي خو د سکل هم نه دي شي نن تاسو قتل دا هغه زبا تعصب دته و ما چې کلم نور کلم مخ کې هم هغه چې ورځ مخ کې اجلاس راو غوښتو او بیا به د مخام اذان نه بعد اعلان وکړو چې میاش په نظر رانله دې کال تاسو قتل چې سره مفتی منیب د سره اجلاس نه کال کړي
نور کله خوبم چې دغه شانت دا مسله را لا اجلاس بر وغختې شو هغه به اعلان کو چې میاش را نه لا مفتی شابودین په پرسه به اعلان کو چې میاش شهادتونه راغلی دي سخ کال مفتی منیب صاحب د سره اجلاس نه دی راغختې دی مطلب دا و چې را هغه بالکل راتن دا کار کوي اوس دویمه خبره دی کې دا دی چې کم د سومره مودینه هغه را روان دی کوم اطلاعات ماتره غلی دی موصول شوی دی پاګه باندې مشور نه یو خدای دی چې کم بلین اف روپیس د ارګونو روپو کاروباري خلق دی واغه بیا دغه هب چې نو هغه کراچی دی هغه هم غالي دا چې پدې کې یو رس تاخير کیږي ځکه چې دغه سره دغه کاروبار ته ډیر زیاده منافع ملاويږي او دا یو سوچ سمجه تحت دا کورونو ټول روان دی کیږي بیا چې دلته کوم مقامی زونل کمیټه دا کوس په افاق کې هغه سره اجلاس نه راغوالي نو نن دا هغه د اجلاس دره وختو ضرورت څه ضرورت صحیح اګه بیا هغه ته یو کس دوه درې راغلی هم دی او هغه بیا مرکزی کمیټه د سره اجلاس نه راغوخته نو کدوې شهادتونه راغلی هغه بیا پل شهادتونه چاته وای هغه ایکسپټ کوي هم نه نو دي خبره ده دا چې دغه مقامی کمیټه طرف نه څو سو پیری دي ته افر هم شوی دی چې تاسو یو ځل یعنی چې په کم باندې ټول نه زیاته مسله راځي چې دروږي یا د اختر په میاش باندې نو دغه مرکزی کمیټه مفتی منیب صاحب سره د خپل ټیم سره د خپل آلات ساينسي اسوم رجدي دا غي د خبرت راشي او دل طریقې نه یو مونږ سره دی یو مناظره و کی چې کوم ورځ باندې مونږ هغه اعلان کوو هغه ته هم غي نه دي تیار بار بار دا فورورډ کړی شوی دی یو ځل نیم میټینګ کوشش هم شوی هغه میټینګ هم هغه خپل باندې د اختلافات او خکار اسی هم و او پاګه کې دنه س جنگ جګړه یا تاوتریخواله شو هغه اجلاس او هغه به نتیجه ختم شوی دی دا روایت د فواچو درې چې یو سورې وړاندې اعلان کړو فواچو صاحب سره بیانونه ورکې بیانونه هدا پورې دا خبرې هم ټیک دي هغه ته کوم ګورو نو ټیک دي کمري کلندر هغه جو خو دا نه سره بنزو کالو بلکې 500 کالو کنه چې دغه تاسو یو خبر کوم چې مفتی فواچو درې صاحب د نن سورې مخ کې اعلان کړي چې ما کمري کلندر جوړ کړی دی په 15 جون باندې با اختر وي بیا تاسو شو کوجو صاحب سره بیان مخې ته راغلی مفتی مونې برهمان صاحب هغه سره اتفاق کړی دی استاد ویم د مفتی شاہ الدین پوپلزئی صاحب اعلان مخه تر راغی یا شوکت یوسفزئی صاحب بیان بتاسو وکتو چې هغه سوي دا ټول معاملات چې دین هغه روان دي د دې پخپلو کې هغه اتفاق نه جوړیږي صحیح بنیادی خبره دغه ده چې کم د 193 سال په خوانه تاریخ را روان دي د مسجد قاسم علی خان او هغه کې باقاعده زمونږ چې کمی سیمې دي 400 دی او خاص کر د بنو او د غنور علاقې چې اي کې هغه خلکو نخې کړی دي او دغه بنیاد باندې سره اوس نه نه در سو کلن را سره روان دي دغه میاش بول اوس مفتی شاہ الدین بلزی صاحب هم علاقې کړو چې اوچ د شریعت ته پارا ز ساينس د ساينس ته پارا ز شریعت هغه نشم پرې خو دی یا هغه چې کوم کمری کلندر جوړ کړی دی ساينس به یو سوې خو شریعت چې ماته سوې او زمون کم تاریخ را روان دی ز په هغه باندې روان یم نو دا ډیر غلط زیات دلته کنټروورسي را روانه ده دغه د وفاقي حکومت مانه نه خیر کړی وفاقي حکومت دغه مسله ای خو مفتی منیب صاحب دی بیا مفتی منیب صاحب د چار ډیر زیات خوښ دی ولې د غلطه ناشته د هغه د لریکولو د پاره یا دغه مسلې ختمولو د پاره ولې په صحیح مانو کې کوششونه نه کیږي دا مثالونه دغه شانت موجود دي را روان دي او په دې کې کیسو پوری چې دغه د وفاق یا دغه مرکزی روي د هلال کمیټه د وسو پوری دغه زمونږه مقامی غیر سرکاري کمیټیاں دي نو دغه اختلاف د تاسو قتل چنن اعلان وشو خبر پختونخوا په بونو کې تاسو قتل حقي چې کوم داوه کوي چې موږ اته سل ویښ شهادتونه راغلي چی تاسو ګورئ د هنګونه چې کوم اطلاعات مخه ترازي یا د لډي کوتل نه چې کوم اطلاعات راغلي چې 15 شهادتونه حالت مخه ترازي یا د مسجد قاسم علي خان خپل دلته چې کوم هغه دوی شیا سلیری شهادتونه خېچې د مخه ترغلي دي آیا چې بیا کله مفتی منیب صاحب اجلاس راغواړي تاسو مو چې دې زل نه راوخته چې هغه اجلاس راغواړي چې فار ایگزامپل د یو ځای نه شهادت راځي نو دسه هم نه چې مفتی منیب صاحب خپل میاش ګوري او هغه ته په نظر رانی شي او 2 منټه 3 منټه بعد هغه خپل سټېټمنټ جاری کړي آیا د څه کله هم شوی دی چې هغه میاش ګوري او د هغه نه بعد هغه یو یو نیمه ګنټه انتظار وکړي چې د ملک په مختلفو برخو کې چا میاش لیدلی هغه را رسیدو کې خو به هم ټایم لګي چې هغه ته څوک میسج کوي څوک پیغام راوړي هغه کې خو به هم ټایم لګي دا څه نه دی چې هغه وګوري میاش او هغه ته په نظر رانی شي او منټ بعد هغه مفتی صاحب اعلان وکړي نو دا د څه دی چې هغه خپل خوخه خپل مرزه باندې فرض کا هغه چلول غواړي نو دا دری ایسټی ادارو د پاره د حکومت د پاره دغه ناکامي ظاهره کاغه تیر حکومتونو کاغه موجوده حکومت ته په کار دی چې وفاق په دې کې یو قدم را مخ کشي کلندر یک هغه ډیر زیاتې جوړې کړې تاسو مو یغي سنسي کلندر جوړ کو خو هغه باندې مفتی شاہ الدین صاحب عمل درآمد ونه کو نو هغه کلندر سو شو څه فائدہ و شو هغه کلندر کې هغه جوړ کړی دی مخکوم هغه شانتي سلسله وو سمغه شانتي سلسله ده څه بدلون راغلی وین موږ مونږ لوي چې او چودري صاحب کلندر جوړ کړو هغه کم خبرې کولې نو هغه خپل مقصد کې کامیاب شو موږ دا وایو چې هغه کامیاب بیا نشو
پکار دا چې دغه کمیټي دغه ټول کینی او دغه مسلې حل روباسي که حکومت وغواړي نو په خیال هغه تاسو دومره ګران نه ده صحیح پروګرام کې د وړې شان د می وخت شوی دی او د می نه پس پر ازو په چکم موجوده حکومت دی د دې په وخت کې ګرانی سمره سی واشوا په غو باندې په تفصیلی بحث کو جی پروگرام کې اوزل بیا هر کله شاید خاقان عباسی پړمبی جون باندې پریس کانفرنس کړو پاغه پریس کانفرنس کې هغوی چې یو کال کې سمرا گرانی سی واشی وی یعنی د 31 مئی 2018 نه تر 31 مئی 2019 پورې پسس قیمتونو کې یعنی اشیاء خوردونوش پټرول بجلی هغه کې سمرا سمرا کمې یا زیاتې شوې دي پاغه باندې تفصیلی هغه پریس کانفرنس کړي دي دا غي حوالے سره موږ سره یو کلپ موجود دی هغه ګورو بیا به دغه ورستو په دیوانې تفصیلی بحث کوو ڈالر کے مقابلے میں 27% سال کے مقابلے میں 27% پاکستان کی تاریخ میں ایک سال میں ہماری کرنسی کی اتنی ڈی ویلیویشن کبھی نہیں جبکہ عالمی منڈی میں برینڈ کی قیمت تقریباً وہی ہے کھانے پینے کی اشیاء چینی کے اندر 30% اضافہ ہوا یہ بات سمجھ نہیں آتی لوکل پروڈکٹ ہے دال مسور میں 9% ہے دال مونگ جو ہے 36% ہے دال ماش 11% ہے بجلی کی قیمتوں میں 20% اضافہ ہوا یہ بھی پاکستان کی تاریخ میں انپریسیڈنٹڈ ہے 2018 کو ملک میں انفلیشن جو تھی 3.9% پر تھی آج جو ملک میں انفلیشن ہے وہ 7.5% پر 9 مہینے کے پیریڈ میں ملکی انفلیشن دگنی ہو چکی ہے یہ اس حکومت کا کمال ہے حکومت کی آمدن میں 400 سے 500 ارب کی شارٹ فال متوقع ہے حکومت کے جو ریونیوز ہیں اس مالی سال میں وہ وہی ہیں جو پچھلے مالی سال میں تھے 5,700 ارب تھے پچھلے مالی سال میں اس دفعہ وہ 7,000 ارب کے قریب ہیں یعنی 1,000 ارب کا حکومتی اخراجات میں اضافہ ہوا ہے اور یہ ان لوگوں نے کیا ہے جن کا یہ دعویٰ تھا کہ ہم کاسٹ کٹنگ کر رہے ہیں آسٹریلٹی کر رہے ہیں حکومتی اخراجات میں کمی کر رہے ہیں تو ثابت ہوا کہ حکومت کے اخراجات میں کمی جو ہے وہ بھینسیں بیچنے اور گاڑیوں بیچنے سے واقعہ نہیں ہو سکتی اس کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے فورن ڈیٹ میں بھی 5 ارب ڈالر کا اضافہ اس حکومت نے کیا ہے ہم ترقی کر رہے ہیں ہم قرضے نہیں لیں گے ان کی حقیقت یہ ہے کہ 5,000 ارب روپے کے پبلک ڈیٹ بڑھ گیا ہے اور فورن ڈیٹ کے اندر 5 ارب ڈالر کا اضافہ ہو جی عرفان صاحب 400 سے 500 ارب شارٹ فال ہو سکتا ہے دومره غټ شارٹ فال او بیا د شاید خاقان عباسی دا خبره چې میخو خرسولو سره یا گاډو خرسولو سره د وزیر اعظم هاوس هغه سره د ملک معیشت نه کیږي بلکې د لپاره محنت کول پکار دی یقیناً دا هغه دی چې ګوره کوم معاشي پالیسیانې د حکومت دي یا روانې دي هغوی اوس پورې څه وکړل یا هغې له څه کول پکار وو کوم چې الزامات لګي نو هغه خو سیاست دپاره یا غوټ اغستو دپاره یا د خلکو توجه لرې کولو دپاره یا د څه قوتونو چې کوم نو خوښ مسلم لیگ نون یا نواز شریف نو هغه هدف پورې خو خبره ټیک وه خو چې کله د 9 میاشتې تیرې شوې حکومت راغلی دی او د هغې معاشي پالیسیانې مخې ته راغلی دي د هغې اعداد و شمار راغلی دی د هغې کې ډېر زیات خطرناک صورتحال مخې ته را روان دی او موږ بار بار د خدشه اظهار کوو چې کوم جون بجټ را روان دی په 11 جون د وفاقي حکومت د هغې نه بعد د دې مهنګایي چې دا کم لهر دی دی کې به نوره هم اضافه کیږي مختصرا د 9 میاشتو دغه کارکردګي رپورټ چې مخې ته راغلی دی سلمان هغې کې په کال 2013 کې چې کوم د ملک اخراجات وو جی حکومتونو به هغه کول هغه په کال 2018 کې 5,700 ارب روپے وو 5,700 ارب روپے د هغې اخراجات وو او په دې کال کې هغه څه تقریبا د 7,000 ارب ته رسېدلی دي دینه تاسو اندازه ولګوي چې د حکومت په اخراجاتو کې 1,300 ارب روپے اضافه شوې ده دا صرف په دې 9 میاشتو کې نو دغه د حکومت هغه معاشي پالیسیانې چې دي هغه ښیي دویم دا چې د تیر کال کم دغه میاشت وه د مئی هغې کې اعداد و شمار مخې ته راغلي دي چې د ترقۍ زمونږ کم وو نو 576 ارب روپے هغه ترقی شوی وه په دې کال کې په هغې کې 15 اویا ارب روپے چې دی نو دا کمی راغلی دی او حکومت روان کال چې دی نو د هغې مجموعی د ترقۍ مجموعی شرح چې ده هغه دوی 403 ارب روپے ښودلې ده دویم دی کې حکومت چې کوم آمدن دی هغه په خپل ځای ولاړ دی یا هغه کم شوی دی او تاسو ته مو چې اخراجات چې نو هغه کم ځای ته رسېدلی دي 127%
چکم د دوایانو د پټرولیم د بجلی د ګیس او نور چکم ضروری شوزونه دي دغه مجموعی انفلیشن ریټ یا افراط زر چې موږ ست وایو هغه کې 127% اضافه شویل دا په نه میاشتو کې هغه معاشي پالیسیان دي چې د کم په الیکشن مخ کې اسد عمر صاحب موږ ته بار بار دهغه وی چیر ک فرض کا پالمی د پټرولیم کم مصنوعات دیو پالمی مارکیټ کې د هغه قیمتونو کې اضافه کیږي یا هغه کمه راځي خو بل د حکمرانان چې نو هغه غلی دی او هغه په یو لیټر باندې د حکومت د عوامونه څومره پیسې چې اخلي ټیکس په مټ کې دا دوی پټي اوس عالمی مارکیټ کې تیل کم قیمت ته بیا پاکستان کې هغه کم ځای تر رسیدلی نو کتیر حکمرانان کرپ ټونو د تحریک انصاف د حکمرانان چې دا کرپ نه دي بیا ولې د خلکو نه دومره ټیکس او دا چیزونه اصولي منی لانډرنګ بکېدو هغه پیسې به هم پچي هغه هغه خلا په خپل ځای دي چې هغه نه دي راوړل شوی دیکھیے چکم د تیر میاشتې د تیر کال او د روان کال هغه کمپیریزن شوی دی د حکومت هغه بجټ خساره چې دنو باغ کې هم 30% اضافه شوی دی او تاسو مو چې دی بالا پته لګی چې کله حکومت بجټ ویش کوي او بیا باغ کې زمینی بجټ راځي کم هغه شیزونه چې غیر ضروری اخراجات په دې اته نه میاشتو لسو میاشتو کې شوی دی آیا چې بیا یو نوی ټیم عمران خان صاحب کم راغلی هغه ویلو وسوم وای چې تاسو یریږئ ما نوی بجټ کې بیا نوی مشیر خزانه صاحب راغلی دی هغه معاشي پالیسیان یې څه دي بظاهره چې کم ښکاري نو په هغه کې ټیکس نیٹ چې کومه دایره ده هغه به نور هم ایکسټینډ کیږي نو دغه یو څو مختصر د هغې اعداد و شمار مخې ته راغلی وو خو په دې کې چې کم زمونږ ریوینیو وه د 2018 کې آمدن هغه 4,000 اربع روپۍ ریکارډ شوی وو جی دا چې کم نه میاشتې لس میاشتې طریق انصاف تیر کړل هغه تقریبا د هغې نه هم کم شوی دی بجائے دے چاہ خپل لیول برقرار وساتی یا هدف چې څوک ځان تک دی آمدن چې کوم ریسورسز زمونږ هغه ځان ته د یو کال نه بلک دویم کال پورې ټارګټ سیواک دی خو بدقسمت 4400 ارب ټارګټ او بدقسمت نه هغه ټارګټ چې هغه په لاندې را روان دی نه چې هغه خپل ټارګټ هغه اچیو کی نو تاسو ګورئ چې دغه ځای کې حکومتي ټیم چرته دی د هغې په ادارو باندې کنټرول څومره دی او هغه ولې کار نه کوي دغه ټولو خبرو انډیویژولی چې کوم د هغې وزارت منسٹر دی هغه خو جواب دی دی خو د ټولو ذمہ دار بیا پرائم منسٹر عمران خان صاحب دی چې کوم د ټیم خبره کوله هغه وی چیرې دا ټولې مسلې راغلي دي کسو غلې دي چا پیسې پټی کړې دي موږ هغه کار نه کوو عرفان صاحب عمران خان صاحب حکومت ولې دا عمران خان صاحب خو بدرنو کې هم دغه وی چې کله په حکومت کې راشو موږ ټول نوړان دي د ټیکس نظام خکو تر یو کال کې خو هغه تر اوسه پورې نظام سچې هغه وزیر مرته هم یو اونه ټاکلې شو دغه سي روزانه په دې لړ کې چکم دی نو تبادله کیږي بل فهیم صاحب تحریک انصاف د سادګۍ ډېر ناری وهلی وي سی او سو مخصوص نارے وچ دا با عمران خان سے پہر جلسہ کے وپاغے کی او دام مچ سادگی بکو اغا سادگی دا شو چ اس 1000 ارب چ کم نے 300 ارب خرچہ دی دی سیوا شو پیو کال کے ګوره سلمان دا تقریبا 1000 ارب زیاتې لګېدلې دي دا چرت لګې دي خبره دا ده سادګي مطلب دا نه دی چې سړی به خرچه نه کوي ابا چرک په ځای به دال خوري یا به ساګ خوري خو سیوا شوی چته کم ځای کې سیوا شوی دي دا 0000 اربع روپۍ چې کما دوی خبره کوي لګي دا زمونږ اوورال بجټ دی دې ته مونږ بجټ وایو چې کم دوی حکومت خرچه کړې ده تاسو وګورئ زمونږ 13 کال تقریبا 3850 اربع روپۍ زمونږ چې کم ټیکس کلکشن هغه او دې کال لپاره 44 سوه ارب چې کمو زمونږ هغه ټارګیټ و چې موږ اچیو کوو هغه اچیو نه شو بالکل صحیح خبره ده خو تاسو اوورآل وګورئ چې دې وخت کې د نظام کې خامې چرته دی تاسو کال 2018 ورشه چې کله 18 فروری باندې انتخابات وشو او هغه په نتیجه کې پاکستان مسلم لیگ او پیپلز پارټۍ یو کولیشن گورنمنٹ جوړ کړ نون لیگ تلاړه پیپلز پارٹی پاتې شوه نو پہلا کال د اغوی د پاره هم ډیر زیات سخت و کال 2018 کې چې کله 11 مئی باندې الیکشن کې د پاکستان مسلم لیگ نون پاور کې راتلا نو هغه وخت اغوی ته هم پہلا نه یو کال انتهایی سخت اغوی تیر کړو تاسو زیات لري مزه تقریبا یو کال او درې میاشتې اول تیر کال په فروری په میاشت کې د پېټرول قیمتونه پاکستان کې سوتل چک کې تاسو جنوري فروری کې تقریبا 118 روپۍ هغه ټایم کې 114 روپۍ لیټر پېټرول د وخت کې 112 روپۍ لیټر دی نو ټیک تا مسلم لیگ نون حکومت لونه مخ کې دوی هغه شیز را کنټرول ک خو اوی مفتا اسماعیل سے پخپل دا وی چې کم طریقې کار د هغه وخت وزیر خزانه چې کم دا غوی نه اولو ساکدار صاحب هغه بالکل ټیک نه هغه مصنوعي تور باندې هغه د روپې قیمت کنټرول کړو او دا غي نقصان بر ردون کی گورنمنت تک کیږي کم چې دی گورنمنت
ٹورنامنٹ تا او شو دوی اغه لوبه نو ورتلې اغه طریقې نو ورتلې چې څنګه مصنوعي تور باندې دا کار آسان کی یا دا شیز کنټرول کی دغه مسله د گورنمنت سره دا خدا و لک ټایم لګي دا تیر گورنمنت سره هم شوی وا اغه نه اول گورنمنٹ سره هم شوی وا تقریبا پہلا نه یو کال نام تر دو کالو پورې ویل کی دا حکومت هنیمون پیریډ کنټرول کی دو کال چې کندی حکومت هنیمون پیریډ وی دو کال نه پس دا غه نه سوال جواب ته پوس کیږي تاسو دو کال تیر کال سم کړی دي تاسو چې کال حکومت پاور کې رام شي اغه وی چې کوم خپل انیشیټیو واخلي خپل پروجیکټ شروع کړي اغه پروجیکټ شروع کولو کې او بیا کمپلیټ کولو کې کم از کم از کم درې کال آی کې هم ټایم لګي اوس پورې نون اوس پورې کوم نون حکومت دا اغه وی پروجیکټس دي کم ده عمران خان صاحب زی فیتا کټ کړي نون لګه پسې بل شروع بجدا زم کا پروجیکټ بالکل تاسو پروجیکټ تاسو کور نه هنر اوره کنه هم دا پاکستان پیسہ وا اغه وزیر اعظم شروع کړه د پورا کړه دغه وزیر اعظم راتله او دا پروجیکټ د اسارو له بیا ودی سوي چې نوې گورنمنت راغی زمون کار اسار کړه بہرحال دا خبر ادا چې دوی هغه پروجیکټ کنٹینیو کړی دی بنظیر انکم سپورٹ پروگرام کم چې پارٹی دور کې شروع شوی اوس داغه کې هغه پیسې هم دوی ڈبل کړي دا خرچه ال تروانی دي بالکل دوی ڈبل کړه ما کنه چې دا پیپل پارٹی چې کم پالیسی وا هغه نور لیگ هم اډاپټ کړه او هغه پی ٹی آئی هم اډاپټ کړه بند نه کړه الټه نور خکړه احساس په نوم باندې نه پروگرام ای شروع کولو فیصله کړی دا نور به هم خوشی دي سره بہرحال تاسو کوم خبر او کړه چې معاشي پالیسیانه تاسو وګوره دا نظام چې کوم دا ٹیکس دی کنه دا په یو ورځ کې یا په یو کال کې نه دی خراب شوی او بیا کالو کې دنه دی کې دنه دومره ناسور پیدا شوی دی چې هغوی په خپله ټیکس پټی دغه ایف بی آر ختمولو خبره وزیر اعظم سره پاره کوله بل چې ټول غلط دی کې دنه ناستی دا خلک په خپله ځي او هغوی ته ټیکس به څنګه پټوي تاسو کور ته چې کله بجلی بل راشي 2000 روپے 3000 روپے تاسو خپل چې کوم د واپډې میټر لري کنه اره ته وي چې میټر ته لا بند کم مالا 3000 روپے راکا دغه غلط چکم دی کنه دانی ول واڑی دغه شیز با ٹائم اخلی دمر آسان کار نه دے سسٹم کی نی تاسو غره بار ناغوی کسرا وس شبد دی سے اغه خدی ک بد دے پکم دغه عمدہ قسم میٹر لیڈران چکم تاسو مثال رکم دغه سی قسم خلق په پک راضی خلق خو نه بدلی خلق خوب عمدہ گئی خلق بدل نظام بار نہ کسرا نہ سسٹم ور کول پکار بار نہ کسرا نہ گئی بار نہ کس رالو بار نہ کس سسٹم رالو سی پوسا بار نہ اس کو راغ تے گزاراو کے چکل دیو کس راشی تاسو ہم کلا پروگرام تا کی نے نو پروگرام تاسو پپے رس باندے بہترین پروگرام نہ کرے کم اس کم میاش دو اگے کہ ہم لگی دغه سی او کس راغے شبردادی سے راغے سسٹم تا کی ناست کم اس کم داغے یو کال ٹائم اگلا ور کول پکار دی یو کال کے دن اغب ایس ایس کی چے دے کے دن روان سے دی پرابلم سے دی او کم کم دے کے دو داشیس خکول شی تا تو خیبر پختون خوا گرے نو خیبر پختون خوا کے ہم چکم دا پاکستان تحریک انصاف پنځه کال تیرے دل عرفان سے خپل هم سملی کور کوي هغه دا منلی چې موږ 500 کالو کې خپل اعلان شوی یو سکول نه جوړ کړي ټول دا ان پی دور اعلان شوی سکول نو دغه انتهایی لانګ ټرم پروجیکټس وی مومن ډیم اوس دی وخت کې دوی فیتا کټ کړي دا خدا به پوره کیږي کله درې پته نه لګي تاسو به ټایم ورک وې یو سیستم جوړې دو کې سیستم ډیولپ کولو کې او یو سیستم دومره غند شوی دی چې هغه کتنا ټول غلنه استي نو بیا به نور هم زیات ټایم پدې باندې لګي صدا نه ما چې کوم ډیر کار کې لګي نه وهله آیا د دې سیستم ورته پته نه و د دې سیاسي پته نه و د دې ملک کې نو کنه دای چرته نه بهر نه عمران خان سے پخپله وی چې 35 پنکچر چکم واغه سیاسی ناره وا هغه سیاسی ناره وی ګوره تا چې کله خلک راغونډه و تا ته مخامخ لز دره شل دره دیش دره خلک ناشته ته سخه بوته و کنه هغه سیاسی ناره ای نواز شریف صاحب اعلان نو کړي زبا زبا نو ورځو کې دن نه لټړي ختمو هغه جلسه کې ورته دروغه مې په هغه جلسه کې د مدینی ریاست هم مثال ورکړي ټول ورکړي مدینی ریاست ټول ورکړي تاسو دوه تاسو دوه آیا چې دغه نواز شریف صاحب دا نو ویل شهباز شریف صاحب چې دغه سړکونه د درځي راکاګم رای کاګ وسره یو ځای ناشته دا بیانونه سیاسي دغه شهباز شریف صاحب دا نو ویل چې زبا نو ورځو کې دن نه لټړي ختمو ختم ہے کو گورے دا ہر یو کس دا خبرہ کئی بلاول زرداری صاحب ہم اعلانات کڑی دی تصور شاید تھر کے دن نو گورے سہل روان دے حیدرآباد تو گورے کراچی انتخار کے خلق جاری لگیا دی صفا ابوت نہ ملاوی کی لگیا دی ال تک بھی الفاٹ ہے دریم ٹینے اور روان دے ٹائم ب لگی تاسو دا مو اچ دا حکومت راغه اگر بالکل ٹھیک تا 90 روز اگر حکم اعلان کړو 100 روز اعلان کړو او سیاسی نارا وا فہیم صاحب عرفان صاحب طرف ته عرفان صاحب فہیم صاحب چکو ما خبر او حکومت ته وخت ور کول پکار دی تاسو وای چې کال دو کې یادرې کال پس پدې دا نظام خو کې د دې چوس کوم پالیسیان روان دي پر کوم چې د حکومت دا هر څه د حکومت په ویژن او په سټراټیجی باندې مخ کې رواني خو هغه کا صرف بیار چیرمن راضی چې د اوسه پورې هغه د غټو غټو خلکو ته صرف دا کار خودلې چې تاسو ټیکس مور کو ټیکس پټوي هغه راغی ریف بیار چیرمن شو څنګه به دا خبر انشور کوي چیرې دا وکی بیا په هر اداره کې کغله ناشتي او د هر ادارې د پاسه یا د هغه د پاره د هغه نظام ټیکول د پاره کومګه دا کار کو چیرې مونږ نه به اداره جوړ کو مونږ بل اداره جوړ کو بل جوړ کو چیرې داخله رانی شي بیا هغه اداره چې کومه د احتساب د پاره جوړ شوی
هغه کې پخپل باندې غړ غړ ډاکوان وغل نه است هغه کې پخپل باندې د خلک ناس دي چې هغه د سیستم چې دغه په اصول اسونو کې ورکړی او دغه نظام نه فائدہ اغستل غواړي زه خبره بالکل نه کوم چې کوم پبلک پراپرټي دا یا دفتر دې د هغه غلط استعمال کړی دی چیئرمین نیب صاحب یا چې کوم یو متنازع ویډیو مخې ته راغلی وه خو دغه شان خلک چې دي هغه په هر یو سیکټر کې ناس دي هغه سیستم نه فائدہ اوچتی بار بار دغه ذکر کوي خدا شروعات چې دینو دعوه د خلک د خپل ځان نه کوي آیا چې کوم دی وخت کې په دغه ایوان کې په دغه پارلمان کې ناس خلق دي موږ اوس هم ګوره د ادارو باندې بیا ګوتې ځکه اوچتیږي چې په دې وخت کې د حکومتي په وفاق کې ناس کم خلق دي د هغې که د کراچۍ نه چا تعلق دی او که چا د جنوبی پنجاب نه چا تعلق دی او د اربونو روبو اساسې د هغې ظاهر شوي دي او هغې هغه ډیکلیئر کړي نه دي نو آیا بیا هغه د آئین آرټیکل 62-63 لاندې د هغې ڈسکوالیفیکیشن نشي کېدی نیب د هغې خلاف کې انکوائری روانې ثبوتونه راغلي تقریبا هر یو سیز انویسټیګیشن هغه په ان ټایم کې ولې بندې څوک هغوی ته وایي چې دا تاسو بند کړئ نو هغه فرض کا د سند لپاره د احتساب عمل یې وي د خیبر پختونخوا لپاره بدلی د پنجاب لپاره بدلی نو بیا به په ادارو باندې هم ګوتې اوچتیږي بیا به په حکومت باندې هم ګوتې اوچتیږي چې دا سیاسي انتقام هغه کاروایانې دي غټ غټ میگا سکینڈل چې دي چیئرمین نیب صاحب مانن هم یو سټیټمنټ کتو چې هغه وایي موږ اوس میگا سکینڈلز هغه کوو تاسو د نیب اعداد شمار راوباسئ په دې وخت کې چې په نیب کې څومره میگا سکینڈلز دي پالیټیشنز دي بیوروکریټس دي خلک دي د هغې خلاف چې کوم پیسې دي اماؤنٹ دی هغه دومره اماؤنٹ دی چې دا کم دوی قرض اخلي یا څه هم کوي هغه د دینه زیات دی نو آیا ښه خبره دا نه ده چې دا خلک کوم خلکو پیسې پټې کړي دي یا چا خلاف کوم پیسونه دي تاسو هغه راوباسئ دا خپله یوه اداره مضبوط کوي یوه اداره چې هغې ته اختیار ورکوي خو اختیار دا چې هغه د هغه غلط استعمال غونی کی کله هغه غلط استعمال کوي نو هغه کې بیا اخر کوم سزا پکاره یو خبره کول غواړم یو خبره کول غواړم چې کما خبره کې دا چې ټیم کمزور دی ټیم صحیح نه دی تکړه نه دی تاسو اول سوچو کې چې تاسو ټیم پکار سوکتی یو نوم معنا نوم بلکې او ظاهر او نه مونږه کول شو زمونږه پرشر او چې کله عمران خان صاحب ځان نه پاره ایڈوایزر ساتل نو دوی دا قادیانی دي نان مسلم دا بده ټیم کې نکینی تاسو بل کس باندې هغه ځکه منځونه کوي حجونه پکې کوي کاغه باندې تاسو پالیسی تیاروي لګي هغه کس تکړه او عمران خان صاحب داغه نوم کال 2014 دھرنا کې هم غستو چې دا کس ته به راولم کی دې شاکس دی وخت کې معاشي پالیسی خوا خو تاسو هغه سایت تک اوس کم کس ناشته هغه په شرع هم برابر دی او مسلمان هم دی نو بیا دغه شی بیا سره کاږي خو هغه باندې چې کوي موجوده حکومت کا قابو اومن دي کنه بریک ته بم زوخه بالکل بم دي بالکل خلک ټایم بل لګي لگ با پویا غواړي چې کم کم ځای کې دا سیکټرز کې دنیا مسله کې لګیا دا کنټرول نه کې لګیا دا لگ ګران کار دي دومره آسان نه دی ول چې بیوروکراسي د دوی خلاف تا دا منل پکار دي دین انکار سوک نشي کولې کم چې پنجاب کې بیوروکراسي دا ول چې پنجاب غټه صوبه دا فیڈرل بیوروکراسي مې چلای لس کالا کې ال تک نون لیگ حکومت کړې دي او عرفان صاحب په خبره باندې تاسو هم کې کده غلطه ما ال تک سمره بیوروکراسي هم دا هغه کې مور دین 60-70% هغه خلک تي کم چې په سټوډنټ لایف کې مسلم لیگ نون کې پاتې دي نون لیگ کې پاتې چې کوم سټوډنټ وینګ دا وي هغه حساب پاتې شي دي هغه د نون لیگ لاندې نه راوچت شي دي بر راغلي دي دا هغه خلک ناشتي هغه خلک نه کار غستل یا هغه نه پاس اومدغه مجبوري وا چې خیبر پختونخوا نه بیوروکراسي لاړه او عمران خان صاحب ځان سره کینول ول چې هغه وي هغه ځکه په پنجاب بیوروکراسي باندې هغه ټرست نشته دي او ورل هغه څه کار نه کوي نو مسلې دي وخت حکومت ته موجود دي او ګرانه ده خو ناممکن نه ده صحیح پروګرام کې د وړې شان د می وخت شوه د دمې نه پس پر ازو موجوده حکومت نیپوتیزم یعنی اقربا پروري تا سمرا وده ور کوي سمرا پورې دا سپورټ کوي تر اوسه ایسي سکړي په دې باندې تفصیلی بحث کوي جی ویلکم بیک موجوده حکومت اقربا پروری تا سمرا ودور کئی سمرا پوری دا سپورٹ کئی دیغ پروگرام کے بمونگا اس پدیبانے بحث کو سور جوڑان دی زرتاج گل وزیر مملکت چی سوک دا اغی دا خپل خور سفارش کرو او انٹیریر منسٹری تا یو خط لکلو اغی دا مرست چکم دے دا اغی خور شبنم گل پا نیکٹا کی تعینات کرشی و پا اغی دا پستا وزیر اعظم نوٹس واغستو عرفان سے با دا معاملہ چکم دے پدیبانے کمون خبرو کنو دا صرف یو واحد معاملہ دا چې مخه تراغلی د کنه د دین علاوه نور هم تحریک انصاف د نور حکومتونو په شان دی نیپوتیزم تیانې اقربا پروري ته چکم دین اومدغه سفارشتونه جاری ساتي
دار دې نظام وختي چې موږ خبره کوله دار دې مسله دا چې کله څوک په اقتدار کې نه یا څوک په طاقت کې نه او هغه راشي کله دغه اقتدار یا د طاقت هغه کرسی کې کینی او هغه اقتدار نشه واخلي هغه نه بعد بیا دا کورونه ټول خلک کوي که هغه ایم ایم اے د ورو که هغه د مسلم لیگ نون پیپلس پارٹی اے این پی پسند کې هغه شانتی ایم کیو ایم راغله بیا په وفاق کې تا ټول او کاغه اوس تحریک انصاف راغلی دی خو بیا دویمه خبره دا ده چې کله کم کارونه که تحریک انصاف مسلم لیگ نون او په دې باندې ټکونه کول چېر نواز شریف صاحب ټول خپل خاندان راغوښتی دی او هغه برتی کړي دي یا هغه له وزارتونه ورکړي دي نن هغه ټول کارونه تحریک انصاف کوي نو دیکھے بنیادی خبره هغه ده چې کم کارونه تیر حکومتونو کول یا نواز شریف صاحب زرداری صاحب دوی کول او هغه کارونه اوس تحریک انصاف کوي نو بیا په تحریک انصاف په هغه کې فرق سپاتې شو او آیا بیا موږ ګورو سوشل میډیا باندې چې کوم دا غلط کارونه دي هغه کې د سوشل میډیا ټیم چې دی د تحریک انصاف دې له جواز ګوري چېرې د دینه خو زیات غټ غټ کارونه یا کارونه دا خو مسلم لیگ نون هم کړو دا پیپلس پارټي هم کړو نو آیا چې هغه غلط کارونه کړو نو تبه هم کې تا خو د خلکو نه په دې باندې ووټ اخیستی دی چې میرټ او انصاف دا سیزونه به زه فالو کوم نو که غلط کارونه ته هم کې نو بیا خو تحریک انصاف او مسلم لیگ نون او پیپلس پارټي یا جے یو ای این پی باندې څه فرق پاتې نه شو تاسو سره لګ یو سو هغه اقدام چې کوم مخې ته راغلي دي دغه سیستم نه کنفلیکټ آف انټرست هم دی هر څه دي پورې تاسو ګورئ د پرایم منسٹر چې کوم مشیر دی عبدالرزاق داوود صاحب بنیادی خبر هغه رااله چې د ده کومه کمپنی دا ډسکون هغه ته د ون ډیم د 309 ارب روپو ټیکه ملاو شوې ده اوس دا خبره بیا کېدله چې دا خو د تیر پرایم منسٹر صاحب په وخت کې دغه ټیکه ورکړی شوې وه او دا هغه یو تسلسل او هغه سیزونه روانو خو دا دی چې په دې وخت کې هغه د وزیر اعظم مشیر دی نو آیا د دې سیزونو نه فایده وانغستله چې کوم مخکې یو هغه راغلی وو پرایم منسٹر بل مشیر موږ مخکې هم ذکر کړی وو چې شپاړس یا اوولس داسې نان الیکټډ ممبرس دي چې هغه پرایم منسٹر په خپل ایڈوایزری بورډ او هغه کې اغستی څوک ایڈوایزرز دي څوک اسپیشل اسسټنٹ دي معاون خصوصي په هغه کې یو نعیم الحق صاحب هم دی نعیم الحق صاحب خوری شیراز الحق صاحب چې دی نو هغه یو معمولی افسر وو او هغه دغه ځای اوچت کو او په نادرا هیډ کوارټر کې په گریډ 19 کې هغه ته خو یو داو چې په میاشت کې دننه دننه د یو گریډ نبل گریډ ته ترقی ورکړله او بیا هغه د یو نادرا هیډ کوارټر کې د یو هغه ډایرکټر کو جی صرف دغه نو په تقریر په سیاسي جلسو کې په میدانونو کې چې ډیر زیات مقرر یا ډیر زیات چغې به وهلې داوی سینیټر فیصل جاوید صاحب جی چې هغه څنګه راغی د خیبر پختونخوا هغه سینیټر کړی شو دویم بیا چې کله حکومت کې هغه رالل نو د هغه رور میجر خرم جاوید خان چې هغه په دې وخت کې د پرایم منسٹر بیا اے ڈی سی ولګولی شو آیا دا د سیستم نه غلطه فائدہ اخیستل نه دي آیا دا بیا کنفلیکټ آف انٹرسٹ نه راځي چې ستا یو سینیٹر رور هغه تحریک انصاف په هر جلسو کې کمپیرنګ کوي او د هغه بیا رور میجر خرم جاوید خان هغه بیا تر پرایم منسٹر اے ڈی سی لګي خان صاحب دغه درنو کې دغه جلسو کې چې د دې کوم قربانيان دي دغه خو خان صاحب تر خان صاحب ورنه کې لګ تفصیل دا اوسه تر خان صاحب ورنه کې سر فواد چودھری صاحب راغے فواد چودھری صاحب رور چې فیصل فرید صاحب هغه په پنجاب کې اډیشنل ایڈوکیٹ جنرل ولګولې شو د پنجاب یو وزیر زراعت د نومان لنگلیال جی د هغه بهنوئی نوید انور هغه په پنجاب کې د زری مارکیټنګ ریګولیټری اتارټی چیئرمین ولګو نظر تاج گل بی بی تاسو ته مخه دراغه دا صرف دغه خلک نه دي په دې کې صحافیانو هم د نه فائدې اغستې او صحیح دوه درې ورځې مخکې دا یو چینل صحافی مشر دا هغه دغه شانتی اپوائنٹ شوی دی جی د دې نه علاوه صحیح اطلاعات په خیبر پختونخوا کې هم راځي خو هغه لا کنفرم نه دي څه معلومات راغلي وو او بیا بل پروګرام کې په خبرو خبر وو یو اهم شخصیت چې دی نو هغه خپل ډیر قریبي رشتہ دار په گریڈ 18 یا په 19 کې په یو اهمه محکمه کې یا په یو اداره کې ډایرکټ د هغه اپوائنٹمنٹ کړی دی هغه تفصیل به هم یو ورځ ودریو کې راځي نو تاسو بیا د دغه شیزونو هم زه معلومات درکم د دغه اقربا پروري دا شیزونه چې دا په ټوله کې روان دي کومه میرټ او انصاف چې دی میرټ او انصاف صرف ناره وي صرف زما استاد په اړه د عوامو لپاره دی صحیح نور دننه معاملات ټول سیټ ټول یو رنگ دي کاغذ نور پټ وي او کدغه پارٹی دا فیم سیف دی په حق لا بتاو سوای ګوره پهل خبره خدا دا چې مونږ ولې طریق انصاف نه دا امید لرو چې دا د فرشتو پارټي ده او د دوی نس خپل خپلوان شته او دوی د اسمان نه راکوشوي دي او د خوراله ایوان کې کېناست تر بالکل بدا پرفیکټ کار کوي تاسو د خبرې سره خبره اټ کوم د دې قربانيان خو زیاتې دي ځکه د در نام ډیره زیاته کړي پای کې درنه کې ور سره ډیرو خلکو قرباني ور کړي اغه نه علاوه ډیره زیاتې جلسې کړي ریکارډ جلسې کړي دي پاګه کې مور سره ډیرو خلکو دا ور کړي دي هغه د قرباني سره څه تعلق دی قرباني ور سره اوس عرفان سره دغه تعلق دی اوس ور سره دغه تعلق دی عرفان صاحب چې کوم تاسو قرباني نه و هغه
ګوره انټرټینمنټ او اوس هغه قربانی سره ورته ملایي هغه انټرټینمنټ وګنا الته ګوره پروگرام بل لګیدا هفته اتوار به خرش خلک براتل بهرال ها خبره یو سایت تا تاسو کوم خبره کوي چې اقربا پروري دا یا خپل خلک خوشاله ول دي تاسو ګوره چې دا کوم دا ناره دا پاکستان تحریک انصاف په دا په هغه رس ختم شو چې کله په خیبر پختونخوا کې کال 2014 کې یو د سه کس وزیر اعلی شو چې هغه پټه ته صرف اتم یاشت اول راغلو صحیح نو هغه ټیم د کیسه ختم شوی و بیا هغه نه پس تاسو مخکې زیرا زیر اخر پر وګوره چې پارٹی ورکر سایډ ته شو چې کم خلکو سره پیسہ وا کم خلکو سره پاور او عمران خان صاحب د چانه خوشاله او عمران خان صاحب خپل انفلوئنس کی د کیس شک نشته لري خلک انفلوئنس کوي د پیسو په ذریعہ په چکر په ذریعہ نور مراد په ذریعہ او انفلوئنس کیږي کاغذ ذوالفی بخاری وی ک هغه جانگیر ترین صاحب وی ک هغه شاه محمود قریشی صاحب وی ټول خلک انفلوئنس کوي د کیس شک نشته او انفلوئنس کیږي صحیح چې دا ارث کیږي تاسو وګوره چې ال طبيعه دا په داسې طریقې خړې کی دا د کار روان دی بل خبر دادا چې موږ دا خبره کو چې خلکو خپل رونه خويندې مخه ته راوستل دا خلک د نورو پاټو نه راغلي دي د خلکو په نورو پاټو کې هم دغه هر څه کړی دي یا دا خلک دی فیملی زیاتره دي فیملی څخه د نورو پاټو کې دي مسلمان او فهیم موږ وایو کنه چې کوم طریق انصاف نه راوي چې هغه چې موږ منشور دي نظریه ده د نن یو لس کاله مخ کې عرفان صاحب ټایم هم لګ اخري خبر کوم د نن یو لس کاله مخ کې تاسو ګورئ او صرف دې صوبې واخلې چې په دې صوبه کې په دې وخت کې طریق انصاف کم ایم ان ایز دی ایم پی ایز دی د نن لس کاله مخ کې د خلکو نظریه سوا دا خلک چرته ار پیپلز پارٹی این پی جی یو د مختلفو حصانو نن د طریق انصاف حصہ شوی دي نو به نظریه سوا صحیح عمدہ سیم په دغه باندې با بل پروګرام کې بیا خبره کو دا چې کوم تحریک انصاف کې کوم خامیانی دي یا نورو پارټو کې کوم خامیانی دي هغه په یو پروګرام کې او په یو سیګمنٹ کې نه ختميږي د نی پروګرام مو ختم شوه دی دا لا پامان